السلام علیکم ڈیجیٹل پختون یوٹیوب چینل تا یو زل بیا ستړی مشی په خیر راغلی دوستانو کچری تاسو د پاکستان نه بهر د نړۍ په نورو هیوادونو کې ژوند کوي او غواړی چې په خپل وطن کې د خپل کور د بجلی بل ګیس بل او دا قسم نور یوټیلیټی بلونه د خپل موبایل نه په خپل لاس جمع کړی نو بالکل پنن دور کې دا 100% ممکنه ده مونږ کولای شو چې د خپل کور هم دا قسم ضرورت د خپل موبایل نه پوره کړو پننۍ ویډیو کې به مونږه د بجلی بل د میزان روشن ډیجیټل اکاونټ نه جمع کوو او کچری تاسو تر اوسه پورې ډیجیټل پختون یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړي نو هم اوس یې سبسکرایب کړي او راځي د خپل ویډیو طرف ته نو په خپل موبایل کې به د میزان بینک اپ کولاو کو دې کې به یوزر نیم او پاسورډ ورواچو او لاګ ان بیکو اوس د بل د جمع کولو د پاره به په دې بلز اینڈ ټاپ اپ باندې کلیک وکړو او که تاسو سره مخکې نه بل ایډ نه وي نو په دې ایډ بلز اینڈ موبایل نمبر باندې به کلیک وکړو او خپل د بجلی چې کم زوړ بل وي په هغې باندې به تاسو د کمې کمپنۍ بجلی استعمالوئ هغې په باندې سر باندې به لکه دا لیکلی دي هغه کمپنی به سرچ کوي مثال ته ورزه پیسکو سرچ کوم دا یو پیسکو دی یو پیسکو آل ریجنز په دې پیسکو آل ریجنز باندې کلیک کوم اوس په دې کې به کنزومر نمبر یعنی په دې بل کې چې کوم دا نمبر ښکاري دا 14 ډیجیټ نمبر دا به ورواچو او په دې ډن به کلیک وکړو اوس په دې ځای کې نیک نیم ولیکو نور کم ریل نوم چې دی کم نوم باندې میټر لګېدلی دی هغه نوم دا دی بر راغی دا بل موږ سره ایډ شو اوس که چېرې تاسو له دې ځای نه پی ناو باندې کلیک وکړئ نو هم ډایرکټ به بل جمع شي کچری بیک لاړ شي او دوباره خو زه بیک زما او دوباره تاسو ته ښیم چې څنګه به اوس بل جمع کوو اوس به بیا په دې بلز اینڈ ټاپ اپ باندې کلیک وکړو ما سره دا دی په دې اول نمبر باندې راغی په دې باندې به کلیک وکړو ₹803 دی صحیح ده پاکستانی ₹803 بل دی نو په دې پی ناو به کلیک وکړو د بل یو پیر ایډ کول دی بیا به ستاسو سره دا ایډي چې کله هم بل راشي او تاسو غواړئ چې جمع کوئ نو یو کلیک ته پی ناو باندې کلیک وکړئ مخې سره به بل جمع شي لکه زه اوس دا په پی ناو باندې کلیک کوم دغه دی بالکل جی بل جمع شو صحیح ده ایمیل هم راغی د دې نه اوس موږ سکرین شاټ هم اخیستی شو او دا چا سره شیر کول غواړو نو هغه هم شیر کولی شو
نو ګرانو دوستانو داوا د بل د جمع کولو طریقہ کچر تاسو د پاکستان نه بهر مسافرۍ کې ژوند کوئ نو دا لازم وګڼئ چې د خپل کور د ضرورتو پوره کولو لپاره کم نه کم یو روشن ډیجیټل اکاونټ ضرور کولا وکړئ. کچری ویډیو ستاسو خوښ شوی وي نو په تلو تلو کې هم دا د یوټیوب چینل ضرور سبسکرائب کړئ هم د دې قسم نورو معلوماتي ویډیوز کتلو لپاره.